ایمان چې ځای پر ځای مې درته خیر دا شعر زه خامخا وایم بهرول که دې ووایه صاحب هم خیر نه ایمان که مې خیر وکړي نو حکومت درته ویل یا دا خپل د ټولنې د انډیوالانو نه ویل چې دا شعر څنګه دا مه وایه د حکومت خلک ولاړ دي دغه ولاړ دي ته دا رقم شعر وایه چې د هغو دپاره زهر دی خیر زه اوس هغه شعر ویډیو وکړم وایي که د ایمان څه بېګانه سو نور به څه کوو موږ چې دا ګناه ته ورېله سو نور به څه کوو موږ که د ایمان څه بېګانه سو نور به څه کوو موږ چې دا ګناه ته ورېله سو نور به څه کوو موږ چې رب وایي مه کوئ هغه کار ته مو ملا تړلې داسې مو هر وخت ورته کلکه په رښتیا تړلې چې رب وایي وکئ هغه کار ته په تنا هم نه ځو چې هلته ګټه ده او دلته یو په سا هم نه ځو دا څه راوسوه چې په ګټه تاوان نه پوهېږو ترخه خواږه دي دا چې اوس په خپل ځان نه پوهېږو دا څه راوسوه چې په ګټه تاوان نه پوهېږو ترخه خواږه دي دا چې اوس په خپل ځان نه پوهېږو اوس و تیارې ته د رڼا په نظر ګورو چې رڼا دغه ده و تاریکۍ ته د برېښنا په نظر ګورو چې برېښنا دغه ده اوس خرابي راته عجبه ابادي معلومېږي دغه بدل شان مو په سترګو کې اصلي معلومېږي اوس مو پردي تر خپلو خپل سو او خپل نه پېژنو اوس مو ازغي تر ګلو خوښ سو او ګل نه پېژنو اوس مو بلبل پیراره کړی د ګلشنه څه دی اوس مو دا شین توتي ایستلی د چمنه څه دی اوس مو زاغان پر بلبلانو حساب کړي دي اوس غلامان مو باداران ځان ته نیولي دي اوس ایمانونه خرڅوو چې څه ډالر به وخورو خپل د عقبا ګټه مو هېره سوه چې سر به وخورو اوس پر مجاز باندې اوښتي حقیقت راڅه ورک پر سروزو ساز باندې اوښتي عبادت راڅه ورک اوس د شراب او د کبابو سره مینه لرو د نارواو کار خرابو سره مینه لرو اوس چې ګناه راته روا سم بالا نوس کوئ که ناروا راته دوا سي بالا نوس کوئ اوس چې ګناه راته روا سم بالا نوس کوئ که ناروا راته دوا سي بالا نوس کوئ تر خپله وسه ظالمان یو بالا وس نه لرو تر داسې حده ګمراهان سو چې هېڅ بس نه لرو اوس د خپل خېټې غم اخیستي د بل غم څه کوو کونډه یتیم و دغه نور مسکین عالم څه کوو اوس مو د ورور په وینه داسې تجارت کوي شروع په دا خپل کور کې مو د ورور سره خیانت کوي شروع د یو مظلوم او د خوار د بچي سر خرڅوو موږ د خپل ګېډې غم اخیستي یو بشر خرڅوو دلته د پېغلې یو جنۍ د زړه ارمان بندي دی پاته د 2 کالو بچی هلته پلارجان بندي دی په انتظار زندان کې ناز سختو شیبو وخوړی نازک بدن مې د جانان دې زولنو وخوړی و ښایسته ځواني دا ګران په توره شپه تېروي مورجان یې یوه ورځ جدایي په کال پوره تېروي هلته بچی بابا بابا وایي بابا یې نسته هغه په ناز چې مچاوه هغه اغا یې نسته پلارجان بندي ښایسته ځواني اسویلو وخوړه د خواږه ژوند هره شېبه یې په سلګو وخوړه پر دې بندي نه دی چې کوم جرم ګناه یې کړې یا د چا کور ته وراوښتی دي چې غلا یې کړې پر دې بندي چې د قرآن حاکمول غواړي دا سپین بیرغ د لا اله پورته کول غواړي په دې مجرم چې د قانون اساسي نه خلاف پر د آزاده خاوره ولې غلامي نه خلاف په دې مجرم چې د یهودو نصاراو دوستي چې پاک الله دې منع کړي ولې دوی نه کوي په دې مجرم چې ولې دا د رحمت لاره ښیي و هر مؤمن ته د سپېڅلي جنت لاره ښیي په دې مجرم څو چې جهاد پر خلکو فرض بولي د قرآن حکم د مؤمن پر غاړه قرض بولي چې سپین سبا راته راوړي هغه سکروټه بولو توره تیارې چې خوروي اوس دغه ګټه بولو مخه په کېږه زما پردېسه زنداني جانانه تاریخ کې تل مېړني ځان قربانوي جانانه خیر دی جانانه دا تکلیف پر مېړنو تېرېږي د خدای د حق دعوه چې وکړي پر هغو تېرېږي پر دغه دین تکلیف نبي او اصحابانو وړي د فاطمې د زړه ټوټې وي امامانو وړي امام حسن و حسین دواړه شهیدان سوله دوی هم پر دین محمدي باندې قربان سوله حضرت بلال هم کافرانو پر اورو کړی وي نازک بدن به د هجران پر سرو لمبو کړی وي په دې مجرمو چې اوصاف د محمد به ویل چې کافرانو بس وځي احد به ویل ملالۍ پیغله هم په سرو لاسو شهیده سوله د هم قربان له دغه دین او توحید سوله د ارمانو فتح عزت به مې د خور خوندې سي د ننګ شمله به مې اوچته د خپل ورور خوندې سي صبر کوه زما جانانه بې صبري مه کوه ولوی الله ته امید سته نا امیدي مه کوه تورې تیارې به یوه ورځ په رڼا بدلي اخر به دغه تاریکي سي په برېښنا بدلي دا په راحت پسې زحمت درته راغلی دی تر زحمت وروسته دې راحت هم اورېدلی دی اوس یو حدیث د مصطفی بیانوم حقیقت دنیا مؤمن لره زندان دی و کافر ته جنت اوس یو حدیث د مصطفی بیانوم حقیقت دنیا مؤمن لره زندان دی و کافر ته جنت الله تر ټولو ښه حکیم کسات مو نه پاتېږي په ټول اعمالو یې عالم کسات مو نه پاتېږي یا به دنیا کې د دې خپل ظلم سزا وویني په آخرت کې به تر دې سخته جزا وویني پر الله پاک یوه بجې او نیکي نه ورکېږي و هر سړي ته به جزا د خپل عمل رسېږي پر الله پاک یوه بجې او نیکي نه ورکېږي و هر سړي ته به جزا د خپل عمل رسېږي و الله پاک لره د حمد تر دا ټولو اول نیټه یې ولیکل هر شي ته په قلم د ازل که دا ځنګلونه درختي ټوله کلمان حساب کو دریاب یې رنګ د مځکې مخ ټول کاغذان حساب کو دا بس خلاص د لوی الله صفت به نه خلاصېږي ټول بس ختم د الله صفت به نه ختمېږي لکه دا حق بیان چې ډېر دی او خلاصیت نه لري په ژبه پوه هر انسان دی صفانیت نه لري صابر شاعره بې له حقه بل بیان مه کوه په حق ویلو کې د هېچا څخه وا مه کوه ډېره مننه ستاسو